السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. زين ساسو روستاسو مالغاري طاهر خان خنداګانی خو مډیر لیدلې او ریدلې مې دي خو دې ودې سره خو نه راړو چې دا خندا ساجبه ده. نو وس ګورو سو سره ملاقات کو د درې خبرې وسرم کو دا خندا د تاسو غو کې دی دل تام کې بیٹھی ہے پیش خدمت ہے د ماندرې والا خندا پجیدہ کیو بلی مالک کی دیوڑے خوگرور سر اشار خان نامائی دا دلتا دلیموزین ڈریور دے ٹیکسی ڈریور دے نو سخوندوری گنتی قسیم دی ماشاءاللہ ببٹخیلہ ماندرین تعلق دے او دو کی یونیک سیز دے ماشاءاللہ دے خان دے ڈریور دے سر نو دا خاندہ اوریجنل دا دی سینہ دے جیرہ دی او خان رو شاید خان بھائی سنگا لیتا سو خیجی دا خندا د خندا بارے کې ته دا په بچپن کې سواقیه ما کې راغلی و کچر ته خوب مهم دا خندا دا خندا اوریجنل دی او دا اوریجنل دا ولې ته مګه شک نه لسی یو سټایل وګي بل مشته خو هغه ځن سکر کړه خندا مګا نه تاسو خندا دې ملګر ته دا ګور کې چرته واړه ماړه دی ورګي سچې د دې کې دوه سوال لري روخه کوم دا د مخیم خان د سواقې راغلی ستاسو سره سوال لري تاسو خو تاسو یو دم دې سوال خندا شي یا غیر دې لري او یو ځل یو سوال لري زمانه پیسې تختوري ها او واپس زورا تاو شو مونږه سوال لري بیا راوتی ونه ما او درو بل ټیکسي ته ختم ما ورته ما وایي صبر وکړه د سر زما د سریه له کرایه ده ها ټیکسي وره وستا به څه کار دی ما د مور سره کرایه ده هغه ما ته ځکه نه اوس بده یو هم زه پوری شین شم د خندانه دا ما ته یو بده یو هم نو ما ته دونه غټ سړی ما بده اړه کی وي ها او ما دې سیس وی خدام اور نه دی راوړی چې دې سیس ما وای او پرور د پاسه ها او نو ما ته وی چې ته ودی خاندې بیا زمان د خندا ته پوس کو نو ما ورته باخره کې د خپل مخوب ها او ما ګټه سړی ما یو بیا درته پته ودی یو بیا پوری شین شم د خندانه او هغه چې ما سونه خندر نو هغه باغ عمر کار ورته دا پکې یو زبردست مزه و خان نور د کار مارتاس خو د ټیکسي چلوي د ټیکسي مطابق سره خبرې منګره د کوي کړي او نو بس د ټیکسي مطابق یار چې د جګړو ویزه دا وري د جګړو او د جګړو ویزه کې اوسړی دی او نو د جدي ویزه دی دی بس ته شي جګړې دی او د لیموزین خاص او خاص نه د لیموزین کنه لیموزین چې ورزه نو کبل دې تړلې ونه دا خو دی ورته اډ رډي پټه د کړي درا کاږي بای او وې سترګې ودی پکې پکې راوتی د له سر په دا بار به کم نه نو شل غهانیانو جوړه او نو هغه به د له سوریالو ته یادې پنځل د سوریالو ته په ټول پلینینګ به جوړ کړي حرامي توپ به 80 فیصد سور لے خدا قشانت کی چل دے اور دس کہانیاں نہ سور پہ خشی جی خلق سور پہ سی تخت ودی زمان ہو بیر یو زرو سور لو پہ سی تخت ودی ہو جی کم میرا نی ودی دن خڑیر می والی نی دخی والی دی ہاں پہ سی دے ریس دی نو والی دے پرور زوی ہو مینو خد دے خندا بارے کرا تو ہے دا تو بچپن نتا سو خان دے کرا دا اس پدی مسافر ہے کی تو زمنا از ہو ڈے دا وقت دے سی خان تا تقریبا شی و بنزل دس کا دا بگی مدی شی دے دم نو مدی سی خان دا ملیاں مے مریاں کڑا اوری چ وے دا کم دم نہ کس دے پاکستان کی تصوری امکان روزگار رکڑے خاص کر دے ٹیکسی پر معمولی کو بل شک غلطی ہو کی خیر دے ٹیکسی والے وہ غلطی اکڑا آؤ کل پو مار کو کر دی او خو زمونږ هم الحمدلله کر ټیکسی بایګان دي سيتي چې هغه ډیر خوږه خبرې کوي یاره د جون بم بیاش کې راغلی او مو چې سم مې د اجازه نه د خبره بار پر جو دي سی ولا کدي تو دي او جره نه په مخ سره وړي ستاور ما وې د جون نه سچونه غټه غلطي وکړه خدای ته لګه دې هوا در سره دې هوا را سره پیړ را کړو دونه ګرما وا پچ 52 سانتي ګریډ وو ته او هغه خو ډیر ګرمي او اوس خوشاله یې کنه دلته یاره یو ما زمان په هغه دي چې مرضي کې خوشاله زبر باندې شي په جیل کې دنه خوشاله مو مزالي بار خلاصه کوي هل دې جیل در کړی دا ولې بس مړو پاسپورت کیس کې نیو دی
سونه وخم دیر کړو چې درې میشت ودو لسرزي نو باجیر کې مدین دي خاندل باجیر کې مې خاندل به دا ملایان ودا اندي نشانه ودا ټول بس مریان ووري په زما سره د بنیر یو مرګره وسلیم یې نوم وګ چر دکی به دی ویډیو کې مې ویني ها او جو هغه ته هم دا پته ودی زکه چې را بیت په مور سره بیان نه شي هغه جړه لچ راغو نو ما ورته چک شک نو په دمنه اوسه بیډی پاسو مې بیا به در باندې خلک چا پی کوي او نو بیا چې کله زو عدالت توړه مناغه وی چیرې وسړی د مور بغي کې خپې نو صدق ودا به شي خا دا خولی کوالټی دا کې انسان خپومی کنه او ماشاءالله غا داسې خان دی او سونه چې وسره خواته ملګری نو غا ټول وسره خوشاله سلام بکاو او زه مې سلام نه پز د زړه د اخلاص او خان دی ملګری خوشاله ضرور مې ودا دې زکه تست دا مو سلام نه پز مې ودا سلام نه مخکې خان دی نو تا یو خان نقبل تاير خان الله ورك إجازت إن شاء الله تربر روان بروغرام بوري السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أنا كده قوة كده أرون ديك دارا تو وای چې ماشاءالله د مایانو کاریګر دلته یو کنه د کلې دی چې لري ذکر کړی نړۍ کاریګر یم او زمام نو مایان بزو ویم چې بده مدخړې جنسه یې څوک نه رانی سي او خلک کاریګر یم او په بخولو کې چې کوم دی نو د بخولو طریقه به ملک جدا بي دم به بیل طریقه بخې نو دې تم خان دی وګنا نو و دې وځړ ورته مایان دی زما ملګری اکثر ما ته وای تیر به ستا خندا ډیره ښایسته ده زه مې دې خندا به تاسو په زندګۍ کې مزري یو مېرو ته یو خندا وو خو په روغ ډېر سخت گپ شپ دی نو دا غره په تاسو کې مالا خو دې بي خو ما سره خبرې باندې کاوي دې سره باندې کټ کړای مونږ رئیس یو امیر خان دلته زما ډېر خو ملګری دی زما د روډ خاص ملګری دی امیر خان چا چیر واچو سلام علیکم چا چیر واچو مړه سوشو